زره د خوشي خاندو من د حق جیتو شو و میج د خپل د پرسه چې پرسر وبسته خلک دې سره می داس شانه بشانه ویډیو لري کسرنګ انوار میزبان شپور سره می ویډیو لري او د حق لیکل سره او چې سکه حق لیکل نه کوي دغه خلاف می جهاد کوي می د حق سره او د حق ملګری او ان شاء الله د خپل ملګری ته او د خپل د کلب طرف نه دې ته مبارکي ورکاو او چې کله نه دا واقعیا شي د می اون کلب دې سره می لوړ دا او هر یو صحابي سره می لوړ دي او میل دغه خلک ډېر شکر گزاري چې د می سره شانه بشانه ویډیو لري تاجرونه او کولا الیمونه د پولیس ډیپارټمنټ ججونه بار اسوسییشن د سپورټن جیل دغه غونډې می ډېر شکر گزار چې سمه شکر یا دا کو هغه کام ده او زه تاسو نه تاسو ډېر شکر گزار چې دمر مخلیق وروغلی وستا تاسو ډېر شکریا ادا کوم ډېر مهرباني ډېر شکریا السلام علیکم پاسپورټ ملګری خبر وسه کی ما واقعیا شوې و او الحمدلله مې چې د کی ما واقعیا باندې روغلې په یاد نه زه که چې مشتا و مې او سره د دې شو چې د پولیس په نام باندې وکیلونو ورناو نو مې کرام او سره پولیس ډیپارټمنټ باندې یو کوم څه به څه چاو شنه مې ځون دې پرانې کوم دې پرانې کړې به یې ان دې واه په دې مو یې ځلې ځان په دې باندې دی او مې مطلب ما یې باندې ځاستار دې کوو بیا به نه مشکړی و بیا چې مشتا و مې کوم ریسپانس ورو ته مو شونه دې باندې ورو مې کرام دا ټول مو شونه نو مې زل الحمدلله په دغه خپل یو باندې چیرې په باندې نو مې بیا په اخر شه کولې ډېر شو دې دا واه مشکی په غور ویایې غور مشکی راغلی مشکی مشکی په غور ځه په غور ځه غړیې دتول نه ته بیا بسم الله الرحمن الرحیم اول خو میشه د ټول بانی عوام چې سمره دي اغنه علاوه ایم ان ایس دی ایم بی ایس دی تاجر برادری دو پریس کلب ولا دی وکیلون دی اغنه علاوه د جیل ولا چې کی معاملات دو د پولیس ډیپارټمنټ ولا چې کی ما پټانا شه مشترا کی مهمان نوازی روکلا اغنه علاوه په جیل شه چې کی می ذات قدر روکو چې زوین چې میشه دم رہی ذات قدر کدای شي لایق یا نه او بهر حال میش د زړه د گہرائی نه د زړه د تال نه د هر چا انتهایی مشکوری او شکریا ادا کوي او دغه د میش غټنه دوه د بانی د لاس لکه عوامه غټه دو نن کا میش د بوشوي وا بس به دغه د معنا و چې د لاس لکه خلق د بوشوي وا دغه سره چې سبو ظلم کدلا چا و اوس نشلا کوي نن الحمدلله چې داسې وا ورز دو چې د بانی په تاریخ شوی لیکلا شي چې د ازادي صحافت ورز دو د عوامه د غټلې ورز دو نو الحمدلله زه په داغه باندې فخر سره او الله پاک شکر وادا کوي او بل دا چې زه عوامه ته مبارک باد ورکوم چې دای تو صفات ده دا واقعیا د وهاب ذاتی واقعیا نو دا واقعیا د شکر رسول ذاتی واقعیا نو دا واقعیا د انور مهربان ذاتی واقعیا نو بلکې دا چې د کیما ایشو جوړ شوی و او د کیما ایشو دی دمر هارد بیس ته ورسول دا د موده دغه غریب خلک اواز د چیګول میشته دغه سزو میلاوټلا نو بهر بیس منډې بهر طرف یې ښه زبردست دمکی ارته ملا اوټلې بهر طرف کلیئر کې انکړې خو مو ته چې نه زه د خپل لاس لکه خلک سودو نشه کوای مو به خپل ضمیر نه کی معاف نو ویډیو وایرل شلا دغه سزو ادارو کړه چې سمره پرې پاو دی سره او آیا ګوند استعمال ک نو په ګوند نه مخشه خو د بانی خلک ته مبارک بدی ورکاو مبارک میشا د میر د بانی خلک سدي دا ډېر شوم دی خلک خلک می مثال نه کو چې دا خې دیولی خلک ونن مو ته دا پتا غوړه کړل چې د مو د بانی چې د سمره بودی دو سیک چې د کی می تپ کنه دی چې د کی می تپ کنه شا تعلق لرل دا ګوند خلک پرین د می سره شانه بشانه ودرېدل و دا دنیا ته پیغام ورکړه چې میر د حق او د ساک سره ملوړي نو دا کټلې سودو دا کټلې نن ته مون دو دا کټلې د انور میزبان دو دا کټلې د شکر رسول دو بلکې دا ګونډه کټلې ته پانی د عوام دو تاسو